رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتوى فرمال چې دا مځکه پر موږ خرڅه کړه، موږ دلته مسجد جوړوو، نو هغه یتیمانو او د هغو کفالت کوونکی صحابي اسعد بن زراره رضی الله عنه ورته وفرمایل چې د الله رسوله دا مځکه موږ تحفه کوو، موږ یې هدیه کوو د الله د مسجد دپاره، د الله د کور دپاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې یا زه دا مځکه ستیسه بېله خرڅه او بېله بیه نه اخلمه، دا به تی خامخا پر موږ خرڅوي، نو دغه مځکې قیمت یې ورکوي. او هغه مځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم واخیستله. انس بن مالک رضی الله عنه فرمایي چې دا مځکه په دې کې د مشرکانو زاړه قبرونه ولا او د کجورو درختې ولاړې وې، د خرماو درختې ولاړې وې او دا کنډوالې وه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې دا مځکه برابره شي. نو صحابه کرام کار شروع کړي او مځکه برابره کړه. هغه د خورما او درختې راوکښلې، د مشرکانو قبرونه هغه اډوکې راوکښله، بل ځای شخ کړه او هغه مځکه برابره کړله. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره په خپل لاس او په خپل بدن باندې کار کوي. صحابه کرام ورته وفرمایل چې د الله رسوله ته کښېنه، موږ کار کوو، موږ مسجد جوړوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې یا تی در ما د الله و ثواب او د الله اجر ته ډیر نه یاس محتاجه، زه هم هغومره محتاجه یم لکه تی چې د الله اجر او ثواب ته محتاجه یاس. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل لاس مبارک د صحابه کرامو او د خپلو یارانو مهاجرینو او انصارو سره په ګډه د مسجد بنا شروع کړله او هلته کار شروع کړي.